پاکستان د تباهی پر لور. لا یوی خوا هند برید گواخ کړی، له بلې خوا سیاسي ګوندونو د حکومت د چپه کولو گواخ کړی. جزئیات دی ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. پاکستان وایي راپورونه یې ترلاسه کړي دي چې هند تابعیا نیولې چې د پاکستان او هند ترمنځ پر کرخه پاکستانیان وځپي، ځکه یې نو وار له مخه خپل پوځ ته د تیارسۍ امر کړی دی. پاکستانیان وایي دا مهال هند په کور دننه له ځینو کشمکشونو سره مخ دی، ځکه نو د خلکو د پام پر بله کولو په موخه شاید پر پاکستان برید وکړي. هندي چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. پاکستان د پردې تر شا د هند پر ضد جګړه کوي. تر دې وړاندې د هند لومړي وزیر نریندرا مودي پر پاکستان تور پورې کړی و چې په هند دی خاوره کې د پردې تر شا د هند پر ضد جګړه او د ترهګرو ملاتړ کوي. مودی ویلی و که څه هم چې پاکستان د دودیزې جګړې توان نه لري، خو بیا هم د هند له دښمنۍ لاس نه اخلي او هند ته د ترهګرو په استولو سره د هند د ملي امنیت پر وړاندې خنډونه جوړوي. د هغه په خبره پاکستان په دغه سیاست سره هندي ځواکونو ته ډېره مرګ ژوبله اړولې، او په خبره یې په دودیزه جګړه کې به دومره هندي پوځیان نه وای وژل شوي لکه اوس چې د ترهګرو په لاس وژل کیږي. دی وایي چې هند د ټوپک پر ځای پرمختګ غواړي، خو په خبره یې د خپلې خاورې د دفاع لپاره به هندي ځواکونه په لا ډېرو پرمختللو وسلو سنبال کړي. هاخوا له څه مودې راهیسې په هند کې بزګرانو د حکومت پر ضد مظاهرې پیل کړي دي، او په دې سربیره هلته شته مسلمانان هم د مودي له حکومت څخه ښه خوله نه خوري. هند نور زغم نه کوي. پاکستان کې د مشتو تروریستي ډلو لخوا د پاکستان د استخباراتو په لمسون د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې په تروریستي بریدونو کې لسګونه هندي پوځیانو او عامو هندیانو وژلو نور د پاکستان پر وړاندې د هند زغم پای ته رسولی، ځکه خو یې د دغه برید تابعیا نیولې ده. بلخوا د پاکستان اپوزیسون ګوندونو له پارلمانه د استعفا کولو پریکړه کړې. د پاکستان اپوزیسیون حکومت مخالفو ګوندونو ائتلاف د پاکستان ډیموکراتیک خوځښت پی ڈی ایم مشر مولانا فضل الرحمن ویلی د اپوزیسیون ټولو ګوندونو په شریکه پریکړه کړې چې له پارلمان څخه به استعفا ورکوي. د پی ڈی ایم اپوزیسیون ائتلافي ګوندونو له ناستې وروسته مولانا فضل الرحمن په اسلام آباد کې رسنیو ته وویل د ټولو اپوزیسیونو ګوندونو مشرانو په شریکه منلې چې له پارلمان څخه به استعفا ورکوي. درنو لیدونکو، تاسې یې په تړاو څه نظر لرئ؟ نظریات مو کمنټ کې شریک کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ.